غزل میں بچ کرے دے کنی داغا پرچا ہما کٹ کرے وا سوک تیا غزل نے چاچی دا بھائی پا کسانو بانے لاس اجت کرے دے بازے را پسے قربان دا شمفان دا معلومات خوکے شازر میں سوگ دے لالا دا لنڈیم کے کوئی نو بیا ٹھیک دا وشے معلومات وکے خبر خبر پورا زما خبر منی ددی زنا بکډو کو ولار وش پاکستان نمور جانی تو چا چی خپل وطن نی ناغي پر دې وطن کې سکا زیا چی خپل کور دی ماشین درو پکو کې پناه څه څه بد خبر نه ده مورې په دې خبر مونږه وخت کې روک اوس مونږه دو چې مونږ مکتب نه واه مورې لالا رښتیا وای غش دورا نه مورې مونږه لاره سره پامان Oh, my God.
واقعی یارو چې ستا خو ډېره جبه غوندې داستان خیر دا راته ووایه چې ستا دلته ګزران څنګه دی؟ شکر دی کاروبار مې ښه دی، وخت پکې تېرېږي. اشنا زم په دې دنیا کې یوازې یم، څه نږدې خپل خپلوان مې نشته، بس یوه وړه خور مې ده، وختی لږ ډېر جایداد راکړی، له نن نه پس ته زما دوست نه زما ورور. زه هم یو افغان یم، تا دې د ورور لاس درته درکړم.